منګ په تورغر کې موجود دی او تورغر چې دی دا یوسفزای ټرایبز دا چې اوسېږي او دلته کې چې دی په د یوسفزای میجر کمیټه پیچ دی هغه په سنځي په کازی او نصرت خیل بسی خیل او په منداخل باندې مشتمل دی نن منګ په کازی تپکې ولاړیو نن تاسو ته منګ دا کازو خولاخې دا چې دی سب ټرایب دی د یوسفزای او دا کازی چې دی بیا چې دی په سلورو ټرایب باندې مشتمل دی چې توسان خیل عزیز عبرت خیل عزیز خیل او پندخیل باندې یادیږي بلکره دا چې د پدری یونین کونسل باندې اکازی مشتمل دی چې یو ته بیمبل بلیا نه ویل کېږي بل ته دربڼې او بل ته کنډو بالا ویل کېږي بلکره د دې چې بل غټه اهمه خبره دارا چې دلته کې چې د حجره جمعه چې د خلکو خپل آباد ساتلې دي او د دې ځای خلک چې دا د دو کلچر کې دا شامل ده ځوان او بوډا او مشر او چې ځوانان دی هغه به په سر باندې ټوپۍ ږدي نو تاسو دا علاقه خو ملګرو دا ډېر یو پتمن او غیرتی خلک ته دا زینه تاسو ته امید دي چې تاسو ورته ویډیو نه خون واخلې ملګرو د دې ځای کازی چې میجر کم از مکر ډېر غټه کم از مکر هغه باسین لاندې کړی دا بیمبل شلو بیما بلانې شلو کنډو بالا شلو دا شانتي چې دلته کې کازو سره نور قومونه موسیږي چې پکې تا سیدان استانادار دغه شانتي ملاخې دي ګجر او داسې نور قومونه سره باندې نن تاسو ته موږ د خپل اغانې خو امید دي چې تاسو ورته ویډیو نه خون واخلې او کدا ویډیو تاسو خوښه شول نو مخ ته شیر کړئ